السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پروگرام ولسی رنگ سره زستا سو قربا محمد عارف تاسو خدمت کې حاضر ما منوار کتل کو یو زل بیا چې کم دی مونږ تاسو سره دا خکلی او ګلورین پروگرام چې کم دی نو وړ دی دا مونږه دلته پمردان او تحصیل ګړی کپورا چې کم محب بانډا دا یونین کونسل له التا پیوجره کې موجود یو نننی چې کم زمونږ دا ولسی رنگ پروگرام دی دا مونږ سره دلته هغه ناظم هم پاتې دی خدای خدمتگار هم دی او هغه دغه شان سوشل ورکر هم دی ستار خان مونږ دا غی ډیر زیات مشکور یو چې هغه مونږ سره په دې پروگرام کې هغه مونږ سره مرسته کړې ده او نن دا تاسو په ګوره په دې پروگرام کې چې مونږ سره مشران او کشران هغه ټول هم موجود دی دې سره سره به مونږ دې سره خبرې اترې هم کوو چې را ولسی رنگ کې او دا حجری چې کوم دی نو هغه باره کې مشران سوې کشران سوې یا دې سره سره دا پروگرام چې څنګه کولا دا څنګه ټنګ ټکور یا پاغه کې موږ سره هنرمندان چې دی هغه هم موجود دی هغه به تاسو خپل چې کوم هنر دی هغه به تاسو وړاندې کوي یا کتون کو دې پروگرام کې زه ډیر زیات خوشاله پدی مچره کشران هم دی مشران هم دی دلته چې کوم دی نو دی ناستې دې سره به خبرې ترې کوه ډومبه به موږ رازو ستار خان لا چیرې هغه زموږ سره په دې پروگرام کې جدي نو هغه کومک کړي او دا شان چې کوم دی نو موږ سره هغه مرسته کړي دا ستار خان یو جهان مننه ستاسو چیرې موږ ته دا موقع راکا خیبر ټی وی سره تاسو چې کوم دی مینا ساته د مخ کې نه پړومبي ځل باندې نه دی یا اوجره چې کوم دی نو تاسو دل تجمع او قتل آباد دی کشران دی مشران دی سیبل غواړي جی مدي بارک خدا ویل غواړ ټول نمخ کې روان دی خیبر ټی وی شکریا دا کوم سره ټول ټیم او چې دلته راغله تاسو خدای سمون دل زمونږ دا کلی دی او زنګ خپل ثقافت چې کوم مشرانو کو اوس خو کشرانو هغه سیس پریخر مونږ وایي چې دا را جمدی شو دوباره کو داسې غلطې شوې د کشران نه چې هغه را جمدی شو زنګ مونږ مخکم دا کوشش کړی دی چې زمونږ د کشران چې دي کم از کم هغه سوسایټي چې کومه ده خرابه شوې ده او کشران زنګ مخ پړوان دی لړ شي او زنګ دی کلچر ته وګورو چې زنګ مشرانو څنګه وخت تیر کړو کو هغه هر حجرې چې کوم آباد وي هر سټیکو د کشر مشر لحاظ اوس هغه شی ختم دی نو په دغه وجه مونږ دا پروګرام چې دلته تاسو مونږ ته څنګه وي چې دلته راځو مونږ او پروګرام کوو د کلي مشران ته مې وي کشران ته مې وي چې راشه هغې سره چې راشه چې تاسو سره مشغول شي په دې پروګرام کې او سر د زړه بحثونه خپل وکړي چې یاره څه ووایي چې د کلچر باره کې یا اقت دا دی چې نن سبا چې ډېر عرصه نو هغه ټول بدل دي 2024 خاص کر د بدلون کال دی مونږ وایي چې یاره مونږ زوړ کلچر چې کوم دی مشرانې چې هغه بحالي او هغه روایت یې هغه عزت یې او یو بل سره مینه یې هغه اختر شو که در هغه سیز اوس نشته اوس مونږ غواړو چې یاره زنګ دا کلی کم از کم زنګ دا بیکول لکه کوم سړي ته سړي ته وګورې سړي په لحاظ سره زنګ کلی بیا ډېر ښه دی هغه زاړه روایت پکې شته خو به غم تقریبا هم ختمیږي وروره په ختمېدو روان دي نو دا یو زما دعوت دی چې یاره دا کشران چې څنګه مونږ هغه وخت تیر کړو یا دنګ د مشرانو وخت تیر کړو او چې څنګه یو بل عزت ساتو جوړې ساتلې نو هغه دې ټایم کې څنګه فیل کړې دې خپل ځای کې دې مشران کشران نو بس ټول د ما کلی مشران کشران ناسي او هغه هم خوشاله زم خوشاله خوشاله اه بالکل تاسو یو جهان مننه ډېر مهرباني مونږ سره زموږ بشر دې اجره باره کې څه ویل غواړي اجره خو په خو خپل خپل کارو مشران به کم دینو دا لغه پورې به سارا پورې به ناستو پوجرو کې وځبم شو سم بم بلاستل اكو نو بارو خو خوشاله خوشالي و به خطر متر نه و جره کې بس کې دا جی سیبا دغه غ پېښه په لګې دي ها خبرې مې زکړه پکې وغه و چې اجره چې دنو دا مدرسه و او بالکل زکړه پکې خډېر پکې و لګا دغه شر مشر تمیز و پکې بالکل پکې ډېر و پکې او مشران با کشران ته دکړه سودنه کوله بالکل و چې مکشر براغه به سر ته باندې کې نه مشر خپو ته پکې نه پوته پکې نه دونه عزت په قدر باندې په یولو دې ټایم کې چې سه تاسو خو بیا غ ذهن کې بمغه زړخه کرا غلی یا نو خفکیږي دا اوس خفکان خبر دا چې دا اوس دا ټول مشران کشران وینو دا سم کار دي کنه خپل کار دي کنه نو خفکی یو بنا هغه وخت پسه هغه وخت پسه خو پيو اوجره بدل پکارې دوباره پکارې بالکل پکارې کشران سے چلو کی کشران لو پکارے جے مشران بالکل منکش قدم بس ٹول دا سے زیاد پر زیاد لار کوشو کہ ناس پاسی ہو او اجرو کہ نکی نہیں اجرو کہ نکی نہیں پکارے چے دانے نسل کم زمون نے کل لے کشران دی اجرے دی آبادی بالکل یو جہان مننا اجرے بارے کیسے ول غڑے پختون کلچر دا پارا او د دی روایت دا فار یو دا خیبر ٹی وی دے چے دے کار کئی خپ نہ ربان دے زکہ چے منگا پ
پردیس کی ہوا نزالتن و منگا دیر زیاد انجوائی کو کتبا مو او دیر خوشحالی دوبا زکا جدی باغا دانن چکم پروگرام دنو امدہ سی دا اجرے پروگرامون او دے باندے با دی ٹول پوکس ورکاو زیاد تر پختانا بالتا خوشحالی دلو نو سنگ چی سیراج لالا ہوئے نو پخوانی وقت دیر کولو من خو کم سکم سلک دیر لی دلی دی عمر دے کم عمر کے خوچ منگ نکم روستو کل لنو دی تا پتہ نشتا دیلی دیلی ندیا نو دا اجرو دیر کولی نظامو دا پختون دیر خکل چر دے خو بد قسمتے نا دا موبیل لوو تو دی دا ہر ستا باو برباد کرد اگا ام نومان ام خراب شو اگا دا پختون کل چرم تبا شو کشر مشر عزت و اگا قدر قیمتم لارو دے سر اگر ورد شو نو من خو غوالو دا دی دو نمسرو پا ٹیم که دی سیاسی اکٹیویٹیزم کو او بیام دی میں پل لٹی مباسو رازو منگوی چی یرا آغا زالو کم زمنگ روایت تی دا پختنو چی آغا برقرار شیا جی کتون کو پروگرام بچاری بی منگ با دی سر نور خبری اترم کو خود منگ سر چی کم هنرمندان دی داغین ساورو چی داغین تاسو خوند رنگوالے او داغین مزاوالے بیا پا پروگرام ترازو دی نور چی منگ سنو سونو کشران مشران دی سر بخبری تری کو اخ کل دے سم خکل دے زما سنم خکل دے زما سنم خکل دے خکل دے سم خکل دے زما سنم خکل دے زما سنم خکل دے دور دا ہوا خکل دا سویدا دم خکل دے سویدا دم خکل دے خکل دے سم خکل دے زما سنم خکل دے زما سنم خکل دے بلی موسم خول دے مزد خال دے منم پیزوان دے ہم خول دے پیزوان دے ہم خول دے مزد خال دے منم پیزوان دے ہم خول دے پیزوان دے ہم خول دے لور دا ہوا خول دا سیدا دم خول دے سیدا دم خول دے خول دے سم خول دے زما سنم خول دے زما سنم خول دے موسا پریلا مزا پتا خو چم کول دے پتا خو چم کول دے موسا پریلا مزا پتا خو چم کول دے پتا خو چم کول دے لور دا ہوا کول دا سیدا دم کول دے سیدا دم کول دے کول دے سم کول دے زما سنم کول دے زما سنم کول دے کلم خول دے زما ٹوپک بدشی مات کلم خول دے مات کلم خول دے چاہتے وید مشال تصویر خو سم خول دے تصویر خو سم خول دے چاہتے وید مشال تصویر خو سم خول دے تصویر خو سم خول دے نور دا ہوا خول دا سویدا دم خول دے سویدا دم خول دے زما سنم کو لے دے زما سنم کو لے دے
بیا پروگرام کې تاسو سره کلی ویوا زموږ سره کم کشران دی مشران دی غی سره مونږ خبرې ترې کوو او تپوس ته کو چیرې د اجره چې کوم جوړ شوی دا کم کشران دی مشران دی دا غی باره کې سوې اجره ته په کم نظر ګوره جی اجره خو زموږ زوړ ثقافت ته زموږ د پښتنو د ناشته او زموږ د ځکړه زیو او اوس هم شکر دې شته داسې مشران شته چې غی پوجروږي کینی اجره ته خپل خوخی اجره خو ډېر خپل ځای دی ډېر د ځکړه ځای دی او کم از کم نو کشران لا پکار دی چې خپل مشران سره کینی اور دینه پوجرا کې سجده کی په اسکول کې دوه منیز دګي کې سونه چې پوجرا کې سجده ډیره مهرباني تاسو مننه خوشاله ای شکر بس باندې خوشاله بس مشران هم الحمدلله شته ها درانه درانه ماشاءالله کشران هم شته شکر سوال بغاړه سټاپه شې سندري زشا نو بس بسو متا وای سو هو ای زګه تا ټوله دنیا ګوري خلک دی ګوري دنیا ګوري سه میسج ورکه سویل غواړی وای نو بس زما یو مرګری به وی چیاری کوم مخ می توریږي چیاری کوم مخ می توریږي توریږي چیاری نو کوم ما شمال د لوګی مری ډیر ښه زبردست زبردست او بیا وی چې کور ته ګورم کور نواریږي ها کور ته ګورم کور نواریږي چیار تا گورم کور دی گٹی لوٹی شی ها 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 ډیر ښه ډیر ښه بس امیر صاحب زما خیال شي کی دې کړه دا ښه دا شکه یا څنګه سم میسج ور کول غواړې نه بس میسج دا ور کول غواړو چې جی نن سبا زمون دا سونه ینګ کول چي دي نو ټول لګیا دي په موبایل په ټیک ټاک او په خوا په دی خوا بشکه چې د ټیم سره موبایل یوز کولم سو دا سه دا خبر نه را خو کم از کم دا دی چې زه په دې چوکونو کې په لارو کې ناشتی دغه پای کې زنانه او تا گاډو تا دغه ته تکلیفي نو دا غیله په کارداري چې دی اجرو کې کینی جی اجره شته زمونږ په کلی کې هر ځای کې اجره شته او دی له په کار دی چې په اغه اجرو کې کینی سنبال کی عائشہ بس اغه سنبال کی بل د اجره خپل کم چې قدر دی چې اغه کی مل مرا شي دغه چې او بو روټه د ارسیز دا غیله لکه خدا باندې کوي محفل ته کم نظر ګوري ځکه ته مسافر خامخا په خیبر ټي وي م ګوري الته بریدا سیدونه کتلی اوس ناتې څنګه غني نو محفل خو ډېر خوشاله یو ځکه چې درانه درانه مشران هم ناشتي او مونږ په خپل کشران هم یو خو نن هم ته خپل استاد ډېر ډېر شکریا دا کوم چې موب تراله د موب دا پار وټکه ټولي دنیا ته وخه او ان شاء الله کوشش وکم مونږ به پوره پوره مرسته کوو دی ټیم سره میسج به سور کې نو میسج خو زما دی خپل چې زما کوم مزول دی اغي ته دادې چې د ټیک ټاک لایپ نه د دې نه لګزان سیټ ته وساتي او د خپل مشرانو په لارو دی لار اختیار کړي محفل ته په کم نظر ګوري ډیر زیات خوشاله یو ډیر خپل ماحول ډیر مزیدار ډیر ته خوشاله کنه دي مشران کشرانو ته دا سمر مشران چې ناس سي ردیم ډیر شکریا ادا کوو ردینم ډیر خوشاله یو مرګریم ناس تي مزولم ناس تي ردیم ټول ډیر شکریا ادا کوو چراله له خپل ټیمه قیمتي مشران اکثر لګیری کشران په نقش قدم نه زینا بادي په کار نو الحمدلله زمون کلی خو ډیر زیات خریا د مشران په ډیر غټ قدر کیږي ډیر زیات عزت پکېږي د مشرانو غم هاده کې چې کله غم شیا نو دا سمرا کشران شری دی ډیر زیات منډه وي اجر کې ټول مشران ناس ته او کشران چې سمرم دي خدمت کوي مشران ورته لار خو دا کشران راغلار په دغه سر عظیم الحمدلله په غم هاده کې زمونږ دا کله چې کم دنو ډیر زیات بهترین په بڑا لیول سره باندې نور علاقو نه چې کتون کو پروگرام به جاری وي مونږ به دي سره نور خبرې ترېم کو خو مونږ سره چې کم هنرمندان دي دا غینه ساورو چې دا غینه تاسو خوند رنگواله او دا غینه مزواله بیا په پروگرام ته راځو د نور چې مونږ سره سونه کشران مشران دي سره خبرې ترې کو تا تچی می یارو وی اوس می غم تکارو وی یار زما د خوئی
خویدی یار زماده خویدی یار زماده خویدی یار زماده ویلکم بیک کیو زل بیا پروگرام کے تاسو تار کلی وایو سنگ مشرانو سره زمو خبره تر روان وی ک شرانو مودل ته زمو سره نور د چکم زمو غرونه دی اینه تاسو پختنه کو سنگ محفل سنگ روان دی خدی محفل نه خو د خوندونه مزه اخلو او کزه ته ویم چې زیات تور خیبر ګورم تاسو پروگرامونه ګورم خوشاله اوسه مننه 32 انچ ټی وی ما خیبر د پاره ځان ته لګول ډیر خو 32 انچ نمبر ګریم را سره ناسی بکی سازو پروگرامونو ګورو خوندو مده ان شاء الله پدغه پر سکرین باندې بوست کم دی خپل پروگرام ان شاء الله رحمان او دا زما یو ډیر خواهش و چې دا پروگرام کې به کم ځای شامل شم دا سوچ کوم یو نه چې موب ته راځي نو تاسو ساسو ټیم ټولو شکریا ادا کوم چې راغله او منګلم ټیم راکو پینګلو مو کې اوس سبل غړ جی پدې زما ولا حسین نوم دی او د موبې ما خاجی زب جی دا و ما چې تاسو پراتلو اوس ما زیګر خدا سے ما زیګر دی چې دا کشرانه او زما دا مشران ما سره ناستې او زوینم دا د ډېرې مودې نه جی زما ارمانو او ما ته ناظم صاحب دا خبره کړې وه او په ایمان چې روزه او شپه به رامینه تېره چې کله به الله غر وز راځي چې یو کیږو به نو جی په ما خو نن دونه خوشحالي چې دونه په لوی اختر کې م زه چې ته خوشحاله شوی نه یم او ستاسو جی ډېره مننه چې تاسو زمونږ دې کلي ته رالی او زمونږ دړه د ارمان به انشاءالله خدای پوره کړي زکه چې د نن نه دیرش کاله مخکې مونږ به په اجرو کې ناستو نو دا ټنګ ټکور او ستاره منګې او دا کشران به ټول ناستو مونږ به ته تماشې ته ناستو ډېر لوی خوند به کوو عجیب سره ته یاد دي چې لکه په اجرو خو دې کړه سټاپا م په خو وای کنه یاره جی ستاسو د خوشحالۍ د پاره بویم واس خو میم ټیک اسې مو خیر دی وای چې ګوري ټول کنه هم دغه د خوشحالۍ ګوره انسان چې سکی په خوشحالۍ کې په افغان کې خو نه کوي او جی زب جی دا وایم مشران وای وای زما د زړه زور اندازه کا نوې دوم رقمونه را لېګه چې زه وړم
او وی د پختورګو مې زړه دانګي نو چې خپل جانان د بل پخوا کې وینم ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه دې ټایم کې خوشاله ویم شکر دی جی د اجرې ناس تم کړی دا او دا نن چې کوم محفل جوړ دی نو دا دا 2000 نه اخوا کله چې موبایل نور راغلی نو دغه سې د اجرې ناس تم کړی دا واغه مرګي او واغه لغه شل ډیر کسان به مونږه دا هر ټایم چې کوم دی نه اجره کې بناستو وا اوسم چې دا وکتل نو هغه زوړ وخت جی را یاد شو تاسو یو ډیر ښه کوشش دی ډیر پار الله دی وکړي چې دا زیونی سي تاسو اجرې خبره وکړه نو اجره واقعي چې دا خو یو اداره وا یونیورسيټي وا او ډیر زده کړه به تکیده اوس څنګه ډیره مصروفتیا داسې راغله ډیجیټل دور دی خو پکار دی چې دغه موبایل موږ نه پرېنږدو خو دار چې ادرو اجرې لوم لا ټایم ورکول پکار دی او ځکه چې اجرې کې سړی ډیر څه زده کړه کولی شي او باقی د ای وټی خیبر ډیر نه مننه دا تقریبا د شل کال وشو چې دی دغه شانتي کوسه په کوسه ګرځي کلی په کلی وطن په وطن ګرځي 2004 کې غالبا د ای وټی خیبر دغه شو او تر اوسه پورې چې کم دینو دی خپل حل ځلې کوي نو ستاسو ډیر مننه څنګه محفل ته په کم نظر ګوري ټول نو تاسو شکریا ادا کوم چې موږ باندې تراله او څنګه دوی دوی قدر عزت ورکو او بز دا خبره به کوم زما ډیر رمانو چې ویټي خبر ته بسنګ زم خپل داس اکټیویټی نو خو سم رمانو چیرې او وینو درس وینو څنګه کی او دنه خوند والو یو خبر دا کوم چې د وجرو مو اوریدلې دي اوریدلې مونږ دي خو نن چې سوینم نو مې د خلکو لیدلې دي بسونه خوند غشتي موږ لیدلې دي صرف مو اوریدلې دي او خوندلو او د مشرانو لیدلې دي بسونه خوند نه غشتي په کار د چ په دغه نقش قدم کشر روان لکه زبتا استه یو ویم چې څنګه ماما خلی دا به حمزه خان کې الته دا شو سم مباد دي توجرا نو ولله دونو مزه کې چلاړ شو چې دې زنه موږ راتلې نه بیا سبب ولغړه سټه پښه سو وای کنه وای وای پروغمنه دیل نه وي او چلې ونه شوز به د زړه حالونه ډیر ښه او بل وته وای وای په زړه داغل را واپس کې او چرته جنگل باندې به ورو لګي ډیر ښه زبردست او بل وته یو دا ټپرا وای وای د زړه برجونه د محکم کا او زه بخیالی اور بل ته توپ خېځم والسلام ډیره مهرباني جی کتونکو تاسو زموږ چې کم نننی اولسی رنگ د کم دا اجرې دا پروګرام او تاسو په مې باندې کې دا تاسو موږ تاسو ته وړاندې کوو تاسو د کم مشران دي کشران دي دایي خبره ترې اورېدې دي سره سره چې کم دا غي مسیج هغه تاسو اورېد یقینا هر تن په اجره باندې خوشاله وي چې داسې محفل جوړ وي داسې کشران وي داسې مشران وي داسې قیمتي اساس زموږ هغه مشران چې هغه موږ دا غي نه ټولو نه ډیر څه ذکر کړی دي او هغه مشران چې کم دې موږ سره په دې محفل کې باغی کې برکاتي الله دې وکړي چې هغه دا کم نیو جنریشن دي نیو نسل زموږ کشران دي موږ نو نسل لې چې په دغه باندې نقش قدم باندې روان شي زموږ د مشرانو په نقش قدم روان شي کلچر ثقافت ژوندۍ کې اجره بادی کی مینا محبت دا یو والی راشی هم دغه سره بجے کم دے خوشحالی مرازی سوکالی بم راضی کتن کو دا پروگرام بخ مونگ سرا ختم دے خو د دینا مخ کی چکم دے نو تاسو بزے نا مونگ سرا چکم ہنر مندان دی اگی بتاو استقبال پرفارمنس تا بڑان دے کی دا غین ہم تاسو خواند رنگ والے کتن کو ام دے سرا زمو دا پروگرام وقت سر ترسی خپل قربا مبدر تے جار کہ انشاءاللہ بل پروگرام کے مونگ تاسو ربیا زری گو ترغی پر مونگ پنے ایک دعاگان کیا ساتے دلوی اللہ پامن حلم سرنگار دے دخلو سرنگنا
توبہ